لالو جی مونږه د دمه نه واپس رالو یو کوک شانتي بریک او تاسو ته مونږ ویلو چې رم به چیس کو بی خورن چې کدا هي صحیح کړو غب ما کې ودونو کې باغ ډوره ټایم مشو کړي نو کیمرمن مراګې او ستا نوړې بهش پرېلې نو ما دا ښکې درې درې کیمرې مې د چیس اور اسکی دي نه کدوې درې کیمرې سچ درې نورې مولګي مونږ بچې چې بخام غاز کو ها چې باندې خو کمپرمایز نشي کې دی کنه او بیا د سهار چې د ماخام چې د هر چی د خپل ټایم چې دی دا غي خپل یو امپورټنس دی خپل لیر ماشاءالله او دا ټایم دا سي چې بالکل چې تاسو چې ته زړه کی خو ما خاغوت کی پښتانه خو چې دی هغه زما په خیر کې چې د پاره باندې ګوري باندې ګوري وا چې د موډي خراب شي هم چیروړه چیروړه په سر مې درد دی او چې خوشاله مې لکه چې خو جوړ کې چې خو جوړ کې چې زمونږ یو داسې قومي مشروب دی چې مونږ اني ټایم هر ځای کې چې دې مونږ انجوای کوو او بالکل بالکل او چې چې وی بیا مجبین لاونج وی بیا جنید خان وی او بیا خسته سندري وی نو نور څه واړې د خونې نه بیا واه واه دا خو ما خو چې وختو رال الحمدلله خو ناشکری شو لکه نه چې دا دومره هر څه اوس را د صبر وي یا چې اوس په کوشش کو دا غیر فیمس سندره ده او عشق مزاج او حقیقی تو دوڑا کمبینیشن دے صحیح او خودی فیوژن ٹچ زاہد ور کڑے زاہد بھائی تو کوشش کوچے سنگ کی کوز پاس ہم خپار کی گبنا کیمرمین زکری دا سندر دا سیدا زب لگ لڑ شما دس اجازت بالکل بالکل زاہد بھائی لخوال لگ لڑ شما تو دا سنگ دا رس رس کہاں زما گوری پبتن وشو تل تمرا ستم نہ خائے ہاں تل تمرا ستم نہ خائے ہاں ستائش کم سودائے ستائش کم سودائے ستائش کم سودائے سائشکرم سودائی زکا کر زم ہوائی ہاں زکا کر زم ہوائی ہاں سائشکرم سودائی سائشکرم سودائی چالا چتر پر خبر شدہ حالا
خپل زیات راشه ز په خپل غا پرفورمنس کې لګرا سي دا غشمه او بالکل جی جنید خان زه زکه چې دې داسې پاسې دوه نه پریدم زکه چې جنید خان بیا وای سټیج چې دې هغه بیا دا غشي او خدا د دوی ډیر غټ کمال دی واقعي چې کیمرا سره هم لوبي کولې شي سټیج باندې هم خپل پرفورمنس ډیر بهتري کوي او دا سندره چې دا نن یو په نوی انداز باندې واقعي یو فیوژن انداز سره زاد بھائی زبردست بہت یونیک اور ڈیر زیات موسیقی ما خبی چې کم تاسو غو غونو باندې خو لګي گیټار زغه پچ کم دن دور خستا داسې لګي چې ریل اوریجنل گیټار غږي هغه کیبورډ نه ماشاءالله ډیر زبردست اور ډیر خوند وکړلو یقینا چې زمونږ کم پخوانی اوریدون کړي او ویلم پکړ چې لګ ځان داسې لیبرل کی او داسې سيزونه اکسپټ کول اکسپټ کول جنید خان سره کلابریشن کیدا بډې دا غي ریزن دا دی کنه ګور جنید چې وخت سره سره سيزونه داسې چینج کیږي چینج که خوي او پوزيټيف وي زما په خیال کې دا غي اکسپټنس پکار دی بالکل جی کنه او تاسو ته چینج خبره ورسې په لایټ نوٹ باندې چې کې چې ماجي بن لاوس ته او دې کې ټوکی وشته موږ لکه تاسو پکاو نو نن سبا چې چینج لفظ موږ اورو نو سبزي ذکر دې ذات کیږي نو لکه په یو خدا سره شوي نو تبدیلی خو به خوش پوزیټیو وی یقینا چې دا غیر نور ته فائدہ رسی خو نن ما دا سندره زما خو خم ډیره زیاته و او خو نن تاسو چې په کوم انداز پېښ کړل زما ډیره زیاتم خو خوش ولو ما امید نو چې را به بالکل دومره انټایرلی ډیفرنٹ انداز سره چې دی هغه تاسو او تاسو په خپل ډیره انجوای کړ ډیر الحمدلله جی او تاسو مله اجازه را کړو بس ما خو دې ټوله سره لوي شروع کړې نو هغه ځکه چې دومره ورځونه ما په خپل پروګرام کې دا محسوس کول چې جنید خان ډیر په کوششونو په مینتونو ما چې دی یوران ماشومی کور کې کنه چې بچي ملمانه راشي ته وګوره په یوزي کې نه کنه ما نه چرته نو هغه جنید خان په یو کرسي باندې په یو ځی باندې کې نه ډیر ګران وی یقینا دا د ایوټی خیبر یو ډیر خسته رنگ دی یو داسې شرارتي رنگ دی چې کله دا تاسو په کلاره په یوزي په ناس ته ولیدونو یقینا بیا به دا یا نه جوړي خو دې یا سندریم داسې کنه لکه ډیر د لیجند زینو ز کوشش کوم چې راخه لکه انداز سر کې لا هغه د پاره هم دا ضروری وي مونږ دومره پروګرامونه وکړل جنید خان تاسو خپل هم ډیر زبردست پروګرامونه دي د میوزیک په حق لوانی تاسو کړیم دي سمره مودې چې تاسو ایوټی خبر ساتئ راځي الحمدلله دا لک ډیفرنٹ شانت تاسو ایکسپیرینس ډیر ډیفرنٹ دی نه ډیر ډیفرنٹ دی ځکه چې یو خدا دې شي دیغه پریپریشن بالکل ډیفرنٹ نو پروګرامز ما الحمدلله دونه کړی چې وس لکه کوزه مینټلی پریپیر نه لکه ما تیاری کړم نه کنه او تاسو ما کینې سنه سبا گزاره بوکم خودی پروگرام کې شي کو پریپریشن هوم ورک نه وی نو گزارم نه کی بالکل گزاري باندې کار نه کی نکی کی بیا جنید خان مون بتا سره گزاره کو یقینا تب مون سره کې ډیر ډیر مننه د دې نه پروگرام د پاره هم یو ځل بیا دومره خسته موسیقي دومره خسته دا غوي انداز چې دی یقینا هغه دا غوي خپل یونیک انداز دی خدا غوي سندرې تاسو ته پیښ کړي نو ګاډ بلس یو الویز او ډیر زیات خوشاله شو امید درم چې ان شاء الله راتلونکي پیر پورز بیا ان شاء الله ملاقات کو خود جی خان صحیح دا چارګل کې دی وخت کې زمو دا مینوال ګوري هغه د پرما ویس میسج کوم پس سره رہے کی زنګ یو بابو دی هغه ګوري او ډیر واډ ناشتي ځوانان ناشتي هغه تزم طرف نه هاي ثانک یو بالکل جی بالکل زکه چې کتون کی شیدی زم د پر ډیر ایم وی جنید خان یو زل بیا ډیر مننه مونږ خپل جی وړه شاندم او تاسو ته د دمینه پس مونږ سره بیا یو سرپرایز ګیسټ وی نه ګیسټ هم ډیر زبردست او ډیر مزیدار دی نو چرته لاړ نشي د بریک نه پس ملاقات کوو او کنا